پاکستان د امیر خان متکی خبرو ته سخت غبرګون وښود. پاکستان امیر خان متکی ته ولې غوسه شوی؟ امیر خان متکی د پاکستان په تړاو څه ویلي و چې د پوځ غوسه یې راپارولې ده؟ السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشئ. پاکستانی چارواکي وایي د سولې خبرې د پاکستانی طالبانو د ناقانونه غوښتنو له امله ناکامې شوې. یو پاکستانی چارواکی د امیر خان متکی هغه اداره دوي چې ګواکې اسلام آباد له پاکستانی طالبانو سره د سولې له خبرو وتلی دی. دغه چارواکي له نوم پرته پاکستانی ورځپاڼې اکسپرس تریبیون ته ویلي چې د سولې خبرې د ټي ټي پي د بې قانونه او بې منطقه غوښتنو له امله ناکامې شوې دي. دی پاکستانی چارواکي هم دا راضیته کړې ده چې پاکستانی طالبان په خبرو کې هڅه کوي سور دغه هیواد پر قبایلي سیمو واکمن شي. تر دې مخکې یو شمیر پاکستانی رسنیو د پاکستانی سناتور مشاهد حسین لکول ویلي و چې امیر خان متکی د فلسطین په اړه د تهران نړیوال کنفرانس په څنډه کې هغه ته ویلي و چې د پاکستانی چارواکو او د تحریکی طالبان د مشرتابه ترمنځ له ځینو کتنو وروسته پاکستان د قبایلي سیمو د قانوني اړخ پرته د ډیری جنجال مسایل حل کړي دي. رپورټونو کې د امیر خان متکی له قوله ویل شوي چې ټي ټي پي غوښتل په خیبر پختونخوا ایالت کې د قبایلي سیمو ادغام لغوه کړي، خو د پاکستان حکومت دا غوښتنه ونه منله او د خبرو له دوام یې ډډه وکړه. د اسلامي امارت بهرنیو چارو وزیر امیر خان متکی تر اوسه د دغو راپورونو په اړه څه نه دي ویلي. اکسپرس تریبیون ورځپاڼې د پنجشنبې په ورځ راپور ورکړی و چې پاکستان یوه لوړپوړي چارواکي چې نه یې غوښتل د موضوع د اساسیت له امله نوم یې واخیستل شي، د امیر خان متکی څرګندونې بې بنسټه وبللې او ویلي دي چې د نوموړي دا کیسه رښتیا نه ده. سرچینې اکسپرس تریبیون ته ویلي چې آیا موږ باید خپله خاوره دغو ترهګرو ته ورکړو؟ بلکل چې نه. دغه چارواکي د خپلو خبرو پر دوام افغان طالبان په دوه اړخیزو اړیکو کې د اوسني کړکېچ لپاره مسؤول بللی دي. سرچینې اکسپرس تریبیون ته ویلي چې د پاکستان تحریکي طالبان د سولې خبرې د بیا تنظیمولو لپاره د یوې بهانې په توګه کاروي او د هغه په وینا چې دا یو بل لامل و چې د خبرو د پرمختګ مخه یې ونیوله. دغه چارواکي وایي چې پاکستان اوس روښانه دریځ خپل کړی او د ټي ټي پي له وسله والو سره به خبرې اترې ونه کړي.